دا ملچ جوړ شوی دی، لا اله الا الله په نوم باندې جوړ شوی دی. چا چې د دې سره زیاتې کړی دی هغه الله پاک تباه او برباد کړي. زموږ یوت چې دی، زموږ را روان نسل چې دی، هغه دا غلامي نه مني. پاکستاني قوم چرته په روپو په پیسو خاص کر پښتانه چې دا نه خرڅېږي. نو انشاءالله د ملکنډ ډیویژن نه به ماشومان، لوی زنانه، نارینه، مشران په لکهو خلک به اسلام آباد ته درځي، او دا غله چې دی دا به دوه تابوتونه چې دی هغه په اسلام آباد په روډونو کې جوړو، او د دې پاکستان نه به چې د سوات عوام، د کی پی کی عوام پښتانه چې دي دا خرڅېږي نه. کم منافقین چې دي، کم چې دي په یو جامه کې، د اسلام په جامه کې او دین په جامه کې پاکستان کې دي، نو انشاءالله دا غو انجام چې دي، دا غو انجام به تاسو وینئ. ځکه دا ملک چې جوړ شوی دی، لا اله الا الله په نوم باندې جوړ شوی دی. چا چې د دې سره زیاتې کړی دی، چا چې په دې دې ته په بد نظر کړي، هغه الله پاک تباه او برباد کړي. او انشاءالله تعالی زموږ یوت چې دی، زموږ را روان نسل چې دی، هغه دا غلامي نه مني، په هیڅ صورت نه مني. ادا خان صاحب سره لاولو مو وسوم دی، او بیا به مې انشاءالله تعالی مونږ د خان صاحب سره یو، او مونږ دا پیغام ټول قوم له ورکو چې را پاسئ، د دې عظیم لیډر سره شانه بشانه ور دیږئ، او یو پیغام دی یهودیانو ته، امریکې له ورکئ چې پاکستانی قوم چرته په روپو په پیسو خاص کر پښتانه چې دا نه خرڅېږي. مونږ د ټول پښتنو خپل دې علاقې کم مشران چې دی هغه درانه په هر پارټۍ کې چې دي، ځکه دا فیصله اوس د مسلمانانو یهودیانو ده. هر هغه غونډ شوي دی، او دلته زموږ عظیم لیډر مسلمانانو نمایندګي کوي، هغه هغو ته په سترګو کې یو دغه دی، نو ختمی د هغې لپاره کوشش کوي چې دا جمهوري عمل چې کم دی دا رکاو شي. او دې لپاره بھرپور انشاءالله تعالی مونږ په یو پیج یو، او دا والا بیګا مونږ پیغام ورکړی دی، او که ضرورت شو نو انشاءالله د ملکنډ ډیویژن نه به ماشومان، لوی زنانه، نارینه، مشران په لکهو خلک به اسلام آباد ته درځي، او دا غله چې دی دا به دوه تابوتونه چې دی هغه په اسلام آباد په روډونو کې جوړو، او د دې پاکستان نه به ختم انشاءالله تعالی.